جتچی د جانان په بلتانه ژاړي بزرگا دی الله په در کې نه ژاړي بزرگا د جانان په بلتانه ژاړي بزرگا دی الله په در کې نه ژاړي بزرگا تا هم ډیر زیات شړولم جانانا ته به ډیر راپسې وژاړي بزرگا او نن خبرې چې خانان زکات وباسي نن ته زکه په مانزه ژاړي بزرگا نن خبرې چې خانان زکات وباسي نن ته زکه په مانزه ژاړي بزرگا او دا چې سوي سلګۍ کړې یعنی مین یې دا چې خدای ته په سجده ژاړي بزرگا او په خپل څنګ کې له شرمه کتی نشي دبل سنگ کی پکاته جاڑے بزرگا پخپل سنگ کی لشر مکتے نشی دبل سنگ کی پکاته جاڑے بزرگا ماشترپ دلاز گڑے نخا کی در کڑا پکتو بے روزانہ جاڑے بزرگا باس پی دمرانو